خبردار شوه اے مسلم روحال پریشان شکر کړه چې خدای پیدا کړې مسلمان امت د محمد آخر زمان یا خبردار شوه سفر دستا پوڑان دی بل جہان دے جوان تیری گلا کبا داسی روان دے دا غفلت پا بستر خوف کی دی دوان دے یا خبردار شوه قرآن وایا پینز وقتا کا منزونا دام فی اللہ ندیر کا وصلونا د غفلت پا بسترو ماکا خوبونا یا خبردار شوه شاعر شباز افرید نصیحت دے دا دنیا خو کروندہ دا آخرت دے و انسان درغمان دا حقیقت دے یا خبردار شوه قرآن کی خپل ویل پاک سبحان دی دنیا کی چی بریان کا انسانان دی عبادت لمی پیدا کری شان دی خبردار شوه یو ورځ د ضرورت لال د دنیا نا سخت ورځ د قیامت و مسلمان چې محشر کې شرمنده نشي انسان زړه دې درا په ذکر حد کړه و انسانا کم تریاد کا و انسانا کم تریاد کا زړه دې درا په ذکر حد کا و انسانا کم تریاد کا و انسانا کم تریاد کا یا خبردار شوه ټول مخلوق بویرا جامدا بوایی یو نبی بل نبی ورتوحایی بل آخر بمحمد رسول بیائی یا خبردار شوه یا وطلا په محشر کې ولګيږي
او بد عمل بتلل کیږي سوک جنات سوک بدوزخ لالګل کیږي او خبردار شوه افریدل شباز یاری غم بقراریا ورخطا گرزم خارو زاریا لویا خدایت می معاف کری گناهگاریا خبردار شوه جنت کے چی دخیل شی جنت یانا سیو دی نبی نور نبی ارمانا چی دنیا کی بیسی کروی زبانا یا خبردار شوه خوچی کڑی عمل چپ قرآن وی نا سویر نا بخوف نا بپریشان وی پخندا خندا جنات لب روان وی دا پیغمبر بحا کلر و اخلاق گمنا خبردار شا انسانا دمرد نروست جن کی دی بیا دیر تکلیفنا کاوی با ارمانونا یا خبردار شوا چی سحر خوبنا پلاس باجی پسیگی یو ورس پتی دنیا نروانیگی اے غفیل دمروالی نپوہیگی یا خبردار شوا قبرستان کی پکوی در نسولونا کن منکر پکوی دا غط پسونا چیت کری دی پنزا وارا منزونا یا خبردار شوا وہ سوچوا کوا انسانا کپوہے گے پا عمل چی مرگ نروستا خیمانے گے بی پیدی بی پیا کہرا سمر جڑے گے یا خبردار شوا سوچ پری واکڑا خام خواب داسی کی گی ہر عمل بدی پتون تلت کی گی دا خو حق دا چی قیامت بقیمی گی یا خبردار شوا پنیز دی وقت کی بدا سی آوازاوی پدی کلو کی بدا خبر تزاوی
یا خبردار شوا دا دنیا محبت ما کازر چودل دی دا پنی بازار دہا سی خولی گل دی پا نمبر دہر چا ترنت لل دی یا خبردار شوا گناہوں کے پتا غزم کا باندی چی پناس گرزی دپاسا ہم پری خاندے خبر نئی چیز دخی میزان تلان دی زردی درا بسکر حاد کا و انسانا کمت ریاد کا و انسانا کمت ریاد کا یا خبردار شوا توبہ و بسا گنانا توبہ گارشا دخپل خدای رسول د حکم تابعدار شا د ورتلو نمخ کی قبر ته تیار شا یا خبردار شوا سوک خندیگی دا ہم زولو مجلسوں کے سوک سزونا غاگوی پاتی مشپو کی جوند ختم شی پدا ختم شو کی یا خبردار شوا و انسان گناہنا کوي سلا پاکمت بدی وسپکا د نظام تلا خپل سن افریقوي ځان پخپلا یا خبردار شوا غفلت کی والی فروتی و انسانا خالی لاس بوی قیامات کی این دانا بیا پتیر کمی ارمانی بپریشانا یا خبردار شوا دا اللہ دا رسولو مانا حکمونا قرآن وایا پیز وقتا کا منزونا مرگ نروست جل کی دیر تکلیفونا یا خبردار شوا وقت چا انتظار ما کوي تیرېږي د دنیا خو ختمي دن کې د خطا کېږي حقیقي زندگی مرګ نه پات فریږي د پیغمبر په حق لار واخلاق منا خبردار شه انسان د مرګ نه
ستا جن کی دی بیا دیر تکلیفنا کوي با ارمانونا خبردار شاه و انسان ګرانو درنو مینوالو د دې شعر د پاره سپیشل فرمیش کړو لکه ډېر ګرانو محترم مولانا سید عباس امین الحق عمر خان سجید الله شعر د ډېر ګرانو محترم شهباز افریدي आवाज شمس الدین حاجز مسلم د شاعر شهباز افریدي نصیحت د دنیا خو کروان